بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ یو جنرالایز کلاس واخستو انسټیټیوشن په نامه باندې. یا مونږ سره مختلف قسم انسټیټیوشن کې دی شي، مطلب سکول کې دی شي، په سکول کې بیا کیټګری، کالج کې دی شي، یونیورسيټي کې دی شي. کالج کې کیټګری پرایویټ ته، سیمی ګورنمنت ته، پبلک ته، یا یونیورسيټو کې مونږ سره پبلک یونیورسيټي، پرایویټ یونیورسيټي دا سیمی مطلب مونږ سره لګي اند ساينس چې دا سیمی ګورنمنت ته نیمه خرچه ګورنمنت برداشت کوي، نیمه سټوډنټانو نه. اسلامیه کالج، پېښور یونیورسيټي اګریکلچر دا موږ سره پبلک سېکټر یونیورسيټي دي. پرایویټ کې کورتابا شولا، داسې دا سيټي شولا، دغه نه علاوه نور داسې نمل شولا، دا موږ سره پرایویټ یونیورسيټي دي. نو مطلب انسټیټیوشن دا یو جنرالایز ورډ دی. نو دا جنرالایز فیچر چې کوم دي، دا جنرالایز فیچر موږ په څه کې لیکو؟ په دغه فنکشن کې لیکو. خدلته دا یو فنکشن موږ د څه شي په نامه لیکلی چې وایډ سیټ نیم. ور دلته په دغه کې چې کوم د نیمینګ کنونشن مو لیکلي، په دغه نیمینګ کنونشن کې تاسو مطلب دا کچا لګ ډیر کار وکړلو، سبب تاسو ته په جاوا پروګرامینګ کې به څه مشکل نه وي. په جاوا کې بای ډیفالت چې موږ سره کوم کلاسز وي او په هغه کې ډیفاین فنکشن چې سټیټیک ډیټا پکې اچي یله سیټ نوم ورکړي، سیټ ډیټا او ګیټ ډیټا. نو په ګیټ کې ډاینامیکلی ډیټا او ستون کې دا ډیټا موږ چې خلو نیم اخلو، نو موږ نورم سپیسیفیک کړو چې سیټ نیم که سیټ ډیټا ولیکم ټیک دی، خو سیټ نیم چې ځکه چې نیم په ځای کوم او که نیم نه علاوه فیلډ زیات وي نو بیا پکې تاسو لیکلی چې سیټ ډیټا او ګیټ ډیټا. په ګیټ ډیټا کې موږ ډاینامیکلی ډیټا اخلو. دلته مو څه ولیکلو؟ ما ولیکلو چې انټر یور انسټیټیوټ نیم. دلته به زه څه وکم؟ بیک سلیش ان چې په نیو لاین کې دا پرنټ شي. سی ان دلته به زه څه ولیکم؟ دلته به ولیکم چې نیم. نیم چونکی سټرینګ دی، په دغه کې به موږ سره خدا خو موږ دلته به سره ګوره درې فنکشن شول، درې وړه پبلک فنکشن په نیچر پبلک دی، په ایکس سپیسیفایر ډیټا یو قسم ډیټا دا پروټیکټډ ډیټا دا. دا موږ سره څه شولو؟ کوم کلاس شولو؟ دا پیرنٹ کلاس شو یا سوپر کلاس شولو یا بیس کلاس شولو. دغه څه مطلب شولو؟ دا کوم فیچر چې دی یا فنکشن دی یا ډیټا دا د لاندې چې څومره کلاس هم ډیرایو کیږي دا په ټولو کې کامن ده. نو کامن ډیټا موږ یو پیر ولیکو، ملټیپل ټایم نه لیکو، یوز کو ملټیپل ټایم. لاندې زه راغلم، ما چې وکړلو د انسټیټیوشن کلاس نه ما یو کلاس ډیرایو کړو، سکول ما پبلکلی ډیرایو کړو او دغه کې ما انټرنلی چې کوم چې وکړلو چې یو سکول وي نو په سکول کې به څه وي؟ سټوډنټ وي که نه؟ داسې نور انفارمیشن هم چې څومره پکې اچوي. خو زه کوشش کوم چې په کم مطلب ډیټا سره تاسو ته دا ډیر کمپلیکیټډ کنسپټ چې دا تاسو ته کلیر شي. بیا ډیټا څه مشکل نه دی، تاسو هر قسم نیچر هر څومره ډیټا مخستای شو. بیا موږ دلته چې وکړلو دا موږ دلته سټیټیکلی سیټ کړی دا. دا به زه چې وکم دا فنکشن به پکې بل میټ کم، دا به زه ډاینامیکلی کم، دغه سیټ نه به چې جوړ کم، ګیټ پته جوړ کم. دا سټیټیکلی ډیټا نه راوړي بلکې دلته په دغه باډي کې د نن ډاینامیکلی ډیټا خلی. زه به چې ولیکم مو به لیکم انټر ټوټل نمبر اف سټوډنټس. دلته زه داسې هم لیکلی شم ای ان ډي ورته په سټارټ کې ولیکم او په ننه پکې هغه هم لیکلی شم، بیک سلیش ان هم لیکلی شم. دلته به زه څه ولیکم؟ دلته به ولیکم چې ټوټل سټوډنټس. دا چې دغه کې به ټوټل سټوډنټ راشي. خو بیا موږ سره اوس سکول کې بیا مختلف قسم کیټګری، میډل دی، پرایمري دی. موږ چې وکړو موږ پکې راوستو های سکول. اوس های سکول چې وي آی موږ سره افیلیټ شوی وي د یو بورډ سره. نو دا چې کوم های سکول دی دا د کوم بورډ سره. اوس دغه کې که تاسو د ډیټا ټایپ ته وګورو، موږ ډیټا ټایپ چې اخیستی پرایویټ هم اخیستی دی. دلته موږ ډیټا ټایپ پرایویټ نه لاندې چې اخیستی دی د بورډ نیم یو سټرینګ ټایپ ویریبل هم اخیستی. نو دغه کې به اوس دوه قسمه ډیټا کاپي شوي، یو د ټوټل سټوډنټ نیم، یو انسټیټیوشن نیم، د سکول نامه، ټوټل تعداد او دغه کې موږ خپل په د سکول کې چې واخستو بورډ واخستو چې مطلب د کوم بورډ سره دی. نو بورډ لپاره موږ دلته دوه قسمه فنکشن دی. یو موږ وایډ سیټ والا فنکشن لیکلی، دا به زه کاپي کم لاندې به پیسټ کم. یو به دلته چې ولیکم وایډ ګیټ والا فنکشن چې ډاینامیکلی تاسو سره اخلي. دلته چې کومه په دا پیرامیټر کې ډیټا دا به زه ختم کم، بلینک پې کم. نه به چې ولیکم زه به ولیکم سی آوټ انټر بورډ نیم. دلته به چې راشي موږ سره د بورډ نیم به راشي سیمی کالن او په سی ان باندې به زه چې وکم په سی ان کې به په دا بورډ نیم ویریبل کې به زه چې وکم ډیټا انټر کم.
بیا مونږ سره دا شی شولو دا چایلډ کلاس شو. اوس دلته مونږ د چایلډ کلاس دا سب چایلډ کلاس شولو ځکه چې پیرنټ انسټیټیوشن شولو. سکول یې مونږ سره چې شو چایلډ شولو، های سکول یې مونږ سره چې شو سب چایلډ شولو. نو دا مونږ خلکو په ملټي لیول کې وکړلو، یو کلاس نه یو کلاس ډیرایو شولو، د یو بیس نه یو چایلډ کلاس. دا چایلډ به ذات خود چایلډ دی خو د لاندې بیس لپاره لاندې چایلډ لپاره څه دی دی یو کایله یک پیرنټ یا مطلب موږ سره بیس کلاس. نو په دغه کې موږ سره اوس زه د چایلډ سوپر چایلډ یا سب چایلډ کوم دی د سب چایلډ های سکول دغه یو آبجیکټ جوړوم. په سیټ باندې مو چې وکړلو مو دا ډیټا کومه دا فور ایگزامپل دلته ډیسپلی کړله، په سیټ فنکشن سټیټیکلی انټر کړله. زه بیا غواړم چې زه دا ډیټا چې وکم ډاینامیکلی دا سوچ وباسو بیا به کې ورکا ډاینامیکلی یو ساتي پرې وارېږي چې لګا میموري کلیر شي. ولا به دلته به زه چې وکم ما ولیکلو ولا ځکه دا به زه اول کمپایل کم چې دا کوم سټیټیک ډیټا په دغه باندې به وکړو څه ایرر پکې راغلو. ایرر کې وته اوس په دا زرن کم چرن مکړلو ګور دلته وکړو دا ډیټا کوم ځای نه راوسته دا به دا ځنه زه ختم کم. لاندې براشم د مین چې کوم موږ سره مین فنکشن دی موږ د چایلډ سوپر چایلډ یا بیسیک چې کوم د سیکنډ چایلډ دی د سیکنډ چایلډ چې وکړو یو آبجیکټ جوړ کړلو په هغه سره د سیټ نیم فنکشن هم کال کړلو د سیټ سټوډنټ فنکشن هم کال کړو. دا دوه فنکشن د خپل فنکشن نه دی بلکې دا انهریټډ فنکشن دی یا دا ډیرایو فنکشن دی دا پیرنټ نه کاپی شوی فنکشن دی. خو دلته ځکه ویزیبل دی ځکه چې دا موږ سره په نیچر په پیرنټ کلاس کې دا شی دی دا پبلک دی. یا موږ د خپل فنکشن دی چې دا شی دی سیټ بورډ او سیټ بورډ کې موږ ولیکلو بایسیپ بیا موږ دلته په ډیسپلی باندې چې وکړلو کال کړلو دا کوم چې د خپل فنکشن دی په خپل کې د نن موږ شو فنکشن دا د پیرنټ کلاس دی شو سټوډنټ دا د پیرنټ چایلډ کلاس دی دغه لپاره پیرنټ دی خو د پیرنټ چې کوم بیسیک پیرنټ دی هغه لپاره چایلډ دی مطلب دا د سکول کلاس فنکشن دی. نو زه به دا ځنه دا شي کوم کمپایل کړم مې رن وکم چې رن مکړو دلته مو سره تاسو تخکوري های سکول انفارمیشن انسټیټیوشن کې سکول نام راغله په ټوټل سټوډنټ کې د سټوډنټ نام تعداد راغلو په بورډ کې موږ سره د بورډ نیم راغلو. دلته که زه وغواړم چې زه دا ډاینامیکلی راولم زه به دلته یو میسج ورکم سی اوټ ډاینامیک ډیټا اول به زه ډاینامیک ډیټا انټر کم په چې شی باندې زه به ولیکم چې ایچ اس اذا نه پاس په اولنۍ مو سره چې و پهلا کې کوم فنکشن وو ګیټ نیم کنه مونږ ولیکلو یا سیټ نیم اوس مونږ ډاینامیک کې ګیټ لیکلای ایچ اس کې به زه بیا ولیکم ایچ اس ډاټ مونږ سره د بورډ انفارمیشن مونږ سره په کومه کې هغه په تھرډ کې خو اخلي خو به بیا به شو کوم ایچ اس د بورډ نه علاوه مونږ سره د سټوډنټ څومره ډیټا ده دا درې وړه شیونه مو واخستل او دا چې کوم مطلب دا ډیټا دا دوزنه زه کاپی کوم دا شو فنکشن لاندې به پیسټ کوم ځکه چې دا خو ما سیم ډیسپلی فنکشن دی صرف ډیټا مونږ یو کې سټیټیکلی انټر کړه بلکې ډاینامیکلی ریکمپایل مکړلو دا چې تو الریډي دا شای کولا وکړه یا باندې کا دا به زه باندې کم یا براشم دوزنه به ریکمپایل کم ریکمپایل مکړلو دا مو سره ایگزیکیوټیبل کوډ ته کنورټ شولو ی دوزنه به رن کم چرن مکړو چې کومه دا سټیټیک ډیټا دا مونږ سره ډیسپلی شول مو ورته هایلایټ کړل لاندې چې ډاینامیک ډیټا انټر کا انسټیټیوشن نامای چې انټر کا فور ایگزامپل مو چې ولیکلو ګورنمنت های سکول شلمان
فار ایگزامپل ما چې یو سکول نه ما انټر کړه انټر مکړلو سټوډنټ چې تعداد انټر کا تعداد څومره فار ایگزامپل 1000 دی کوم بورډ سره دی دای موږ سره F22 کې دی مطلب اسلام آباد ولا فدرل با بورډ اف انټرمیډیټ اینڈ سیکنډری ایجوکیشن فدرل سره دی انټر مکړلو دلته موږ سره څه وشول ګوره چې کومه ډیټا وا دا سټیټیکلی موږ په سیټ فنکشن انټر کړی و دا ډیټا چې کومه دا موږ په ګیټ فنکشن باندې دا درې قسمه ډیټا دا موږ په ګیټ فنکشن باندې انټر کړل نو دلته موږ سره نیم شو تعداد د سټوډنټ شو او د بورډ شو نو دا یو بل اگزامپل و چې په دغه کې موږ ملټي لیول انهریټنس سټیپ بای سټیپ کوشش وکړو چې ایکسپلین کړلو نو امید ده چې تاسو ته به کلیر شي 𝓲𝓵𝓪𝓂𝓏